د پته او د پښتو او د غرور ډیوه په لاس کې د امن لاره وې لکه منظور ډیوه په لاس کې کپن درته غږېږم په دومره ډېر مخلوق کې زه یو تن درته غږېږم شاهده د دعا د قبولیت په تمه نشې ویلی په آخر کې د امین پاکستانی دی په پښتونخوا کې نور د جنگ تورنمنټ نه منمه ډالر پینډۍ خوري او غوبل زما په خاوره جوړ دی څوک تور پاکستانی دی او څوک سپین پاکستانی دی یو کس پکې د هر چا نه نازبین پاکستانی دی زما په حق خو دواړه کاپیران دي زه یې ایسه کړم کو سور پاکستانی دی او کو شین پاکستانی دی زما په حق خو دواړه کاپیران دي زه یې ایسه کړم کو سور پاکستانی دی او کو شین پاکستانی دی مولا پاکستانی دی هم دین پاکستانی دی منلی د قرآن په ځای آیین پاکستانی دی مولا پاکستانی دی هم دین پاکستانی دی منلی د قرآن په ځای آیین پاکستانی دی شاهده د دعا د قبولیت په تمه نشې ویلی په آخر کې د امین پاکستانی دی د جنگ مورچل د جنگ دفتر زما په خاوره جوړ دی یو وحشتناک پوجي ارغل زما په خاوره جوړ دی په پښتونخوا کې نور د جنگ تورنمنټ نه منمه ډالر پینډۍ خوري او غوبل زما په خاوره جوړ دی په پښتونخوا کې نور د جنگ تورنمنټ نه منمه ډالر پینډۍ خوري او غوبل زما په خاوره جوړ دی شکر دی خدایه پېښور هم په پنجاب کې نه دی شکر دی خدایه چې کابل زما په خاوره جوړ دی نو نظم د سره وایم چې د علم او د پوهې د شعور ډیوه په لاس کې دا نظم زما ټول ساحل صاحب ته ډالی دی زه ځان دپاره اعزاز ګڼم چې زه د هغو د مخې نن شعرونه ویم زه خوشحاله یم چې د علم او د پوهې د شعور ډیوه په لاس کې د خپلو روایاتو د دستور ډیوه په لاس کې د پته او د پښتو او د غرور ډیوه په لاس کې د امن لاره وې لکه منظور ډیوه په لاس کې د خاورې د وطن د خپلواکۍ سندرې وایم د مینې محبت د ورورولۍ سندرې وایم د دنګ غرونو شپون یم غرسنۍ سندرې وایم د دار په سر ولاړ له زندګۍ سندرې وایم زه څومره لیونی یم لیونۍ سندرې وایم پرون درته لګیا وم او نن درته غږېږم تاو کړی مې د سره دی کفن درته غږېږم په دومره ډېر مخلوق کې زه یو تن درته غږېږم زه هر وخت په حالاتو د وطن درته غږېږم د کونډو یتیمانو د سرتورو قصې وکم زه هر ځای زورور ته د کمزورو قصې وکم د سپینو په غوږونو کې د تورو قصې وکم خپل ځان راځنې هیر دی او د نورو قصې وکم که خان دی که ملک دی که ملا دی که نواب دی جنرال دی که والی دی یا که بل یو جی جناب دی دا ټول خپلو کې یو دی د دوی یو حساب کتاب دی کوم دوی وطن فروش دی شیخ خو دغه ځای خراب دی که خان دی که ملک دی که مولا دی که نواب دی جنرال دی که والی دی یا که بل یو جی جناب دی دا ټول خپلو کې یو دی د دوی یو حساب کتاب دی هم دوی وطن پروش دی شیخ خو دغه ځای خراب دی راجمع شئ راغونډ شئ یوه بله لار وباسو د چا په لاره نه ځو ځان له خپله لار وباسو سرونه په کږدو خو مکمله لار وباسو راځئ د پېښور نه تر کابله لار وباسو دا نورې قصې پرېږدوئ اوله لار وباسو د دوی د دغې لارې نه بدله لار وباسو نو اوس وخت نور خپلې فیصلې کوو شاهده تر څو به په جرګه پسې جرګې کوو شاهده تر څو به احتجاج مظاهرې کوو شاهده تر څو به دا د پلار نیکه قصې کوو شاهده تر څو به غبرګې جنازې کوو شاهده تر څو به مو د غم وخت کې د سترګو نه راساسي باغي شاهده پښتانه دې نور راپاسي څه پارټیانې څه جنډې شولې بدلې څه سرونه څه شملې شولې بدلې او ما کاته چې د پینډۍ په دروازه کې لوی نظرې شولې بدلې